Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dear students, I am Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute. Batkhela Malakand حاضر یم تاسو سره د لیکچر نمبر 5 کم چې د ام اس ورلد د 5م نمبر لیکچر دی. په لاست لیکچر کې مونږه خبره کړې و د پرنٹ حواله سره پراپرټیز انکریپټ وذ پاسورډ او دا غي سره بل کمانډ مونږ کړو او هغه و مارک از فائنل. دا سره 15 کمانډز مونږ باغی کړو په دې فایل کې. دا زمونږ اخرنی د چپټر نمبر 1 چې کوم دی د اخرنی لیکچر دی او هغه لیکچر چې دی هغه زمونږ سره په دې کې چې کوم کمانډز راځي نو هغه د ورجن حواله سره چې کوم موږ ورجن استعمالو نو دا غي په تفصیل باندې به خبره کوم او بیا به دا غي کې اهم خبره چې دا هغه د کلوز کو چې کوم ډاکومنٹ دی موږ به دا څنګه کلوز کو. کلوز دا بل کمانډ دی کلوز کمانډ نوم دی کلوز. د دې شارټکټ کی چې دا هغه د کنټرول پلس ډبلیو شارټکټ کی د دې لګه بدله ده. ډاکومنٹ چې دی دا په دې باندې کلوز کیږي. اوس څنګه کلوز کیږي؟ فار ایگزامپل مونږه دا ډاکومنٹ کریټ کړی دی. دا ډاکومنٹ چې کله مونږ کریټ کو او اوس دا مونږ بندول غواړو نو ناو وی آر پریزنٹ ایٹ ډاکومنٹ نمبر 13. نو چې زه په دې کې موجود یم دا زما لپاره اوس کرنٹ ډاکومنٹ دی. نو کرنٹ ډاکومنٹ اوس په دې باندې بندیږي. دې لپاره بس دلته راشم کلوز به پریس کړم. دې کې چې کار شوی دی دې تپوس کوي چې یار دا تاسو سیو کول غواړئ که نه سیو کول غواړئ. که زه سیو کول غواړم یس سیو به کلیک کوم، که نه سیو کول غواړم ډونټ سیو به کلیک کوم. نو دا زما سره هغه کم کرنٹ ډاکومنٹ چې کوم هغه کلوز شو. خبره مونږ وکړله چې ما وختیم تاسو دا خبره ډیفاین کړله چې هر یو کمانډ چې دی هغه به زه تاسو ته مینولم کوم او د هغې سره به اتومیټیک کوم د هغې شارټکټ کی نه په هغې باندې به یم کوم. اوس راځو او دا په شارټکټ کی باندې کوم. د دې شارټکټ کی د کلوز ما شارټکټ کی ډیفاین کړله هغه دا کنټرول ډبلیو. نو دا کنټرول دا زه آن سکرین کیبورډ کولاو کما چې په دې کې تاسو ته ښکاري چې دا کم کار کیږي نو چې تاسو ته پته چې سر کم کار کوي چې هغه تاسو ته واضح وي. اوس دا کنټرول او ډبلیو به پریس کو. دې سره تاسو کتله هغه ډاکومنٹ چې دی هغه زموږ سره چې کوم کرنٹ ډاکومنٹ په کم کې چې موږ ولاړو هغه ډاکومنٹ زموږ سره کلوز شو. دې کې بیا نیکسٹ کمانډ چې دی نو هغه زموږ سره ایگزیکټ دی. اوس ایگزیکټ چې دی نو په ایگزیکټ او په کلوز کې فرق دی لږ معمولی شان. نو اوس موږ نیکسٹ کمانډ ډیفاین کوو او هغه څه دی ایگزیکټ. ایگزیکټ شارټکټ کی چې دا هغه ده الټ پلس F4. الټ F4 د دې شارټکټ کی ده. د ایگزیکټ هم بندېدلی او کلوز هم بندېدلی. په کلوز باندې چې کوم کرنٹ ډاکومنٹ دی هغه بندېږي. په ایگزیکټ باندې زموږ سره پورا سافټویر بندېږي. د ام اس ورډ پروګرام چې دی دا په ایگزیکټ باندې بندېږي. اوس څنګه دا به زه یو پیره سیو کما چې دا مونږ ته کلیری ټوډیز لیکچر په نوم باندې دا په ډیسکټاپ باندې سیو. اوس په دې کې دلته زه راځم او دا ایگزیکټ کوم. ما وویل چې دې شارټکټ کې د الټ F4 الټ او دلته چې کوم فنکشن کیز دي دا به مونږه کولاو کو. فنکشن کیز دا زموږ سره فنکشن کیز دي او F4 دا وکتله تاسو چې دا زموږ سره دا بند شو. دا الټ او بیا F4 دا زموږ سره تاسو وکتله پورا ام اس ورډ پروګرام چې کوم دی هغه بند شو. او دا میا ساتي چې الټ F4 چې دی نو دا د سیستم شټ ډاون کېدو دپاره هم استعمالیږي. یا ریسټارټ کو یا هایبرنیټ کو نو د هغې دپاره الټ F4 د هغې دپاره هم استعمالیږي. نو زه بیا راغلم ټوډیز لیکچر چې دی دا زه کولاوم. په دې کې مونږه خبره وکړله دلته په کلوز باندې او بل کمانډ پکې مونږ ډیفاین کو او هغه دی ایگزیکټ. د کلوز شارټکټ کې کنټرول ډبلیو ده. د ایگزیکټ شارټکټ کې چې کوم دی هغه الټ F4 دی. اوس د دې نه بعد بیا نیکسٹ چې دی نو زموږ سره آپشنز دي.
نو په آپشنز کې هم ډېر زیات د کار کمانډونه دي، خو په دې کې چې کوم ډېر زیات امپورټنټ دي نو زه به تاسو ته هغه په دې کې ډیفاین کړم. هغې کې یو کمانډ چې دی هغه پروفینګ دی. پروفینګ کې تاسو غواړئ چې یاره زما سره دی سپیلنګ اینډ ګرامر چیک کیږي نه چیک کیږي، دا تاسو د دې ځای نه دا کولی شئ. تاسو دا هایډ سپیلنګ اینډ ګرامر مطلب دا چې که سپیلنګ اینډ ګرامر راځي هغه غلطیږي نو خیر دی بس تو یې هایډ کوه. نو دا کمانډونه موږ دې ځای نه ان کوو آف کوو. بیا په سیوینګ کې چې موږ راشو زه غواړم چې یاره زما دا ډاکومنټ اتومیټیک دی په خپله باندې هر منټ بعد په خپله اتومیټیک سیو کیږي. د هغې لپاره دا ډېر ښه کمانډ دی. په سیو کې چې موږ دلته راشو او دلته سیو آټو ریکوري انفارمیشن ایوری 1 منټ هر یو د وختي 10 منټس وو، دا ما 1 منټ ته راواړولو نو په دې باندې به زموږ سره زموږ چې کوم ډاکومنټ دی هغه به یو منټ بعد چې دی هغه په خپله اتومیټیک سیو کیږي. هر یو منټ بعد به دا ډاکومنټ په خپله باندې سیو کیږي. نو فایده به دا کیږي چې په دې په تور باندې به زموږ سره زموږ ډیټا نه ضایع کیږي او که زموږ ته خیال هم نه وي خو هغه ډاکومنټ په خپله باندې اتومیټیک سیو کیږي او د هغې سره به دا فایده کیږي. بیا د آټو ریکوري فایل لوکیشن، دا فایل په کوم ځای کې پروت دی ډیفالټ فایل لوکیشن. تاسو غواړئ چې یاره د ما سره دا ډاکومنټ اتومیټیک چې زه کله سیو وهمه دا دې په ډاکومنټس کې نه سیو کیږي، دا دې په ډیسکټاپ باندې سیو کیږي. نو دې لپاره به زه دا پلیس بدل کړم. دلته وختي ډاکومنټس وو دا مې ورته اوس ډیسکټاپ کو. اوس چې زه کله ډاکومنټ دا دغه کومه کله زه کنټرول اس وهمه نو په هغې کې به دا فایده کیږي چې دا به په خپله باندې اتومیټیک لکه فار ایگزامپل دا ما یو نوی ډاکومنټ کولاو کو کنټرول ان باندې زه تاسو ته د آن سکرین کیبورډ کولاو کړم. کنټرول پلس ان نوی ډاکومنټ زموږ سره کولاو شو. اوس په دې کې موږ څه لیکل وکړله او کنټرول پلس اس دې باندې دا سیو کیږي. تاسو اوس وګورئ وختي به دا بای ډیفالټ په ډاکومنټس ته تلو، اوس بای ډیفالټ اتومیټیک دا په خپله باندې ډیسکټاپ ته ځي. نو د دې په خپل ځای باندې ډېر زیات اهمیت دی. د دې کې موږ دا وکتله چې زموږ سره د ډاکومنټ چې څونه سیټینګز دي نو هغه موږ دلته د آپشن نه کولی شو. نو دا تاسو په خپله باندې 1 بای 1 په تفصیل سره وګورئ او کوم چې په دې کې امپورټنټ نو هغه هم ما تاسو ته په دې کې بیان کړله او هغه مې تاسو ته وکړه خاص کر په سیوینګ کې د دې سیو ټایم، په پروفینګ کې د دې د سپیلنګ اینډ ګرامر که چېرته تاسو سره سپیلنګ اینډ ګرامر تاسو سپیلنګ اینډ ګرامر غلطي کوله او د سیسټم نه راغستله نو مین چې هغه دې ځای نه هغه چیک آن شوي چیک آن وي نو بیا به سپیلنګ اینډ ګرامر نه چیک کوي. پکار دی دا چیک آف وي نو بیا به ستاسو سره سپیلنګ اینډ ګرامر چې دی هغه په ټیک ټاک طریقې باندې چیک کیږي. دا کمانډس کم چې دلته مونږه په تفصیل باندې وویل امید لرم چې تاسو په دې نه ښه کافي زده کړه کړي. په دې کې مونږه دا خبره وکړله چې کم آپشنز دي نو دا هم پکې هم ډیفاین کړله او د هغې سره سره کلوز او ایگزیکټ نو دا هم په تفصیل باندې بیان کړله. د دې سره زمونږه چې کم چپټر نمبر 1 او فایل هغه کمپلیټ شو او هغې په وجه باندې هغه زمونږه د چپټر نمبر 1 په تفصیل باندې بیان کو. اوس وخت کې د خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.